څیرې د نړۍ د مشهورو څیرو پیژندنه او ویاړونه ویاړلي خلک څنګه سترو موخو ته ورسېدل د دوی د بریا راز په څه کې و څیرې د اتلانو هنداره دا بخون خدای په سپیشلی نامه د اسپوک مې رادیو درنوریدونکو د سیرې خبرونه مینوالو السلام علیکم خوشحالم چې د سیرې لایو به خبرونه سره تاسو په چوپړ کې د سپوک مې رادیو د معلوماتي خبرونه د نړۍ د مشهورو سیرو او شخصیتونو د پیژندنې په اړه معلومات درکوي په نننې خبرونه کې مو د نړۍ په کچه یو مشهور خزینه لیکوال درته معرفي کړی دا چې دا څوک ده کوم فعالیتونه د بشري پرمختګ لپاره تر سره کړی دی په نننې خبرونه کې اورو ترنوریدونکو فرانسا داس یو هیواد دی چې تر ډیره فکری او ادبی بهیرونه له همدې ځای پیل شوی دی په نننۍ خبرونه کې د فرانسې یوه مشهوره لیکواله در پیژنو دا لیکواله سیمون دوبووار نومیږي هغې د میرمنو د پرمختګ لپاره ډیر فعالیتونه ترسره کړي دي او په ټول کې د جګړې او انسان ضد فعالیتونو مخالفه وه او تر ډیره یې لیکوالي او لیکنې هم د انساني فعالیتونو د انساني خدماتو په برخه را سرخی په نننۍ خبرونه کې د همدې لیکوالې په اړه معلومات درکوو سیمون دوبووار له نن څخه باندې 100 کاله مخکې په فرانسې کې د نړۍ ته راغلې ده هغه د شلمې پیړۍ تر ټولو مشهوره روشنفکر او پیاوړې مېرمن وه نه یوازې په ادبیاتو بلکې په فلسفه ټولنیزو مبارزو او د ښځو د حقونو په تامین کې ځانګړی نوم درلود دوبووار داسې مهال په خپله ټولنه او فرانسې کې فعالیت او مبارزه پیل کړه چې د ښځو لپاره ژوند سخت و دا په اروپا او فرانسې کې لومړنۍ ښځه ګڼل کیږي چې د ښځو د زده کړو لپاره مبارزه وکړي او دغه راز یې خپلې زده کړې تر هغې کچې پورې ورسولې چې هغه مهال به نورو نارینه ورسولې نوموړی نه غوښتل ځان په دې توګه له نارینه سره برابر کړي په دې معنی چې ځان ته یې د نارینه هویت نه غوښت او نه یې هم غوښتل نارینه تر ځان ټیټ وبولي خو هدف یې دا و چې ټول انسانان به تر خپلې وسې ځان ورسوي تر خپلې وسې زده کړې وکړي او هر څوک به ځان ته یو مشخص او ځانګړی شخصیت ولري له همدې وروسته د هغه نیمه پیړۍ فعالیتونه د دې لپاره و چې ښځې باید په ټولنه کې ځانګړی هویت ولري مستقلې وي او د زور زیاتي پر مهال له خپلو حقوقو دفاع وکړی شي سیمین دوبووار په 1908 زیږدیز کال کې په یو فرهنګ پال او متمدنه کورنۍ کې د نړۍ ته راغله کورنۍ با فرهنګ او خو سختګیره هم و لا تکلنۍ له کتاب او کتاب لوستنې سره بېدریغه مینه وه ادبیاتو له دې سره مرسته وکړه چې د ډال په څیر د هغه مهال ستونزې وزغمي او مقابله ورسره وکړي په ټوله کې شته وضعیت او ستونزې د دې سبب کېدی چې د انسان ژوند ګډوډ کړي خو د دوبووار لپاره کتابونه د مبارزې ښه سنګرونه وو له 1925 زیږدیز کال وروسته یې په پوهنتون کې زده کړې پیل کړې په لومړي سر کې ریاضي پیل کړه خو وروسته یې د فلسفې لوسته مخه کړه دا چې ډیر زیار یې ویست مطالعه یې کوله او ځان یې رسولو له دغه برخې په لومړۍ درجه فارغه شوه له فارغېدو سره سم یې په ښوونځي کې معلمي پیل کړه وختلې په دې توګه د خپلې کورنۍ له ملاتړ خلاص شي او په خپله ځان ته پیسې وګټلی شي نوموړی په دې باور و چې ښځې د پرمختګ لپاره باید تر هر څه وړاندې مالي استقلالیت ولري وروسته په خپلو کتابونو کې هم لیکي چې ښځې د مستقل شخصیت او پرمختګ لپاره باید خپلواکي ولري او د خپلواکۍ تر هر څه وړاندې له مالي او اقتصادي خپلواکۍ پیلېږي په 1929 زیږدیز کال کې په درسي ټولګیو او ادبي محفلونو کې له ژان پل سارتر سره آشنا شوه او د عمر تر پایه له یو بل سره نږدې علمي او ادبي اړیکې لرلې دوی په ګډه په ادبي نړۍ کې فعالیتونه ترسره کول او په ټولنیزه برخه کې هم خورا فعال وو د دوی اړیکه د وفاداری او متقابل احترام ترڅنګ پر خپلواکۍ ولاړه وه دوی دواړه د فرانسې په ټولنه کې پوسادای بوخت وو او دغه راز یې په فلسفه کې زده کړو او کار ته هم ادامه ورکړه په 1931 زیږدیز کال کې سارتر هغه ته د واده وړاندیز وکړ خو سیمون په دې باور وه چې واده کول د بورژوازي حکومتونو غیر مواجهه حالت دی نوموړی ویل حکومتونه په دې توګه غواړي د خلکو په شخصي ژوند کې دخالت وکړي دوی له لویو کارونو را وګرځوي او همدا وشي د سارتر غوښتنه یې رد کړه Parce qu'un manque n'est jamais un manque en soi. Il y a de manque que lorsqu'il y a un désir inassouvi. Moi, je n'ai pas eu un désir d'enfant. Ne pas avoir d'enfant n'est pas une mutilation. D'ailleurs, on voit bien là le préjugé contre la femme, parce qu'un homme qui n'a pas d'enfant ne dira jamais qu'il lui manque d'être père pour connaître la condition humaine et qu'il est mutilé. Simone, dans la deuxième guerre mondiale, elle était en France.
هغه مهال چې پاریس د نازیانو پوځونو اشغال کړ، سیمون په سوربن پوهنتون کې استادي کوله. په 1903 زیږدیز کال کې د نازیانو له قوانینو او فرامینو د دوبوار آزادي او خرنه فرمانی دې ته زمینه برابره کړه چې هغه له دندې لرې کړل شي. هغه چې کله له کاره او دندې لرې شوه، نو لیکوالۍ او ناول لیکلو ته یې مخه کړه. لومړنی ناول یې همدا مهال خپور کړ. همدې له کاره لرې کولو نوموړي ته د دې ناول د لیکلو فرصت برابر کړ. سیمون په همدې توګه نوی ژوند او کار پیل کړ او په دې لاره یې خپل پرمختګ او فعالیتونو ته ادامه ورکوله. Or, en ce moment, il y a en France un mouvement que j'appellerais un mouvement de régression parce qu'il vise, au contraire, à enfermer de plus en plus la femme au foyer, dans sa famille, auprès de ses enfants et à lui refuser les possibilités de faire une carrière de travailleuse équivalente à celle des hommes. پانو نو سوپین سالو ختم زګ دیسکال کې د جګړې تر پای ته رسیدو لږ ورسته د نورو وین ناول خبر کړ. دا کتاب تر ډیره سیاسي اثر بلل کېده. په دې ناول کې اصلي هدف د زور زیاتی پر وړاندې مبارزه او د تیری دفاع کول وو. په ناول کې د جګړې د وخت کشمکشونه، بحرانونه، ټولنیز کړکیچونه او نور مسایل ځای پر ځای شوي وو. همداراز په دغه ناول کې د افراد او سیاسي اړیکو یا حاکم فکري چاپیریال اغیز هم راغلی وو او دا داستان په ژبه بحثونه ورباندې شوي وو. د دې کیسې له مخې مشهور فرانسوي سینماګر کلود شابرل په 1904 زیږدیز کال کې یو فلم هم جوړ کړ چې خورا مشهور شو. تر جګړې وروسته کلونو کې په فرانسې کې د کتاب لیکوالۍ او انتشاراتو بازار ګرم شو. نشریې، مجلې او اخبارونه چاپ شول. سارتر هم د یوې نشریې په جوړولو لاس پورې کړ. سیمون له نوموړي سره د همدې نشریې په چاپ او نشر کې همکاري پیل کړه. دوی په دې نشریه کې تر ټولو نوي ادبي او فلسفي بحثونه مطرح کول او خپرول. د سیمون دوبوار لومړنۍ ادبي مقالې او فلسفي بحثونه په همدې نشریه کې خپاره شول. دې مسله نه یوازې د نشریې مینوال ډیر کړي وو، بلکې د دې سبب هم شو چې سیمون لا ډیر څه ولیکي او لا ډیره مطالعه وکړي. سیمون په دې وخت کې له مشهورو فیلسوفانو لکه سارتر او آلبر کامو سره ناسته ولاړه لرله. دوی د هغه وخت تکړه لیکوالان وو. سارتر د نوبل جایزه وګټله، کامو د نوبل جایزې ته نوماند شو، خو د هغه له اخیستلو یې ډډه وکړه. دوی پر اصالت پالنې فکري بهیر باور درلود او په همدې تړاو به یې لیکنې هم کولې. دوبوار بیا د اخلاقو، اختیار او اخلاقي ژمنتیا په اړه هم د خپلو مفکورو له زاویې لیکنې وکړې او مقالې خپرې کړې. سیمون دوبوار وایي انسان په هر ډول شرایطو کې له خپلو حقونو د دفاع وړتیا لري. د نوموړي په خبره انسان په هر حال کې کولی شي خپل آزادي ترلاسه کړي او ساتي. هغه وایي آزادي یو واک او اختیار دی، خو د دغه واک او اختیار ترلاسه کولو لپاره باید بیه پرې کړي. هغه په خپله د دې لیدلوري ښه مثال وه. ټول عمر یې په خپل واک توګه ژوند وکړ، با شهامت او پیاوړې وه. هغه ثابته کړه چې تل د مسؤلیتونو اخیستلو لپاره تیار ده او هغه څه چې انتخابوي د ترلاسه کولو لپاره یې مبارزه کوي. په 1906 زیږدیز کال کې د ټول مړکیږي ناول خپور کړ. د اثر د نوموړي ادبي باور او هویت نور هم پیاوړی کړ. دغه ناول د بشري ژوند عام مسایل رانغاړل. ډېر پیچلي انساني مسایل یې مطرح کړي وو. د انسانانو د ژوند پر نیمګړتیاو او پیاوړتیاو یې په دې اثر کې خبرې کړي. همداراز یې ډېرو ستونزو او مسایلو ته لارې هم پیدا کړي دي چې له همدې امله د نړۍ په ګوټ ګوټ کې ډېر مینوال هم لري. په 1906 زیږدیز کال کې امریکا ته لاړه. دا یې لومړی ځل و چې امریکا ته سفر کوي. هلته یې له امریکایي لیکوال نلسن الګرن سره د ملګرتیا اړیکه پیدا کړه. ویل کېږي چې دوی په خپلو کې مینه سره لرله او کلونه د مینې دوام وکړ. په 1909 زیږدیز کال کې دویم جنس نومي کتاب خپور کړ. سیمون په لومړي سر کې د ټولو انسانانو لپاره لیکل کول او اصالت پالنې مفکوره یې لرله، خو ناڅاپي په دې کتاب کې د ښځینه و ملاتړ راڅرګند شوه او فیمینیستي نظریات یې په اثارو کې راڅرګند شول. له همدې وروسته سیمون د فیمینیستي نظریاتو د ډګر په لومړۍ کرښه کې ولاړه وه. دغه کتاب ډېر جنجالونه او ناندرۍ راولاړې کړې. له ښي او چپلوري پر کتاب او لیکوالۍ د نیوکو بریدونه وو او نقدونه ورباندې وشول. خو له دې ټولو سره سره کتاب ډېر مینهوال او لوستونکي هم لرل. کتاب په ټولنه کې نفوذ وکړ او تر ننه پورې د فیمینیستي خوځښت د ملاتړو او سرلارو لپاره مهمه سر ګڼل کیږي. سره له دې چې سیمون د فیمینیستي نظریاتو له امله تر نیوکو لاندې راغله، کتاب یې هم ولیکو، خو څه موده وروسته یې له دې خوځښت سره هم خپله فاصله ساتله. په 1905 زیږدیز کال کې د الجزایر جګړه ونښته.
بوار د فرانسې د نورو روشنفکرانو ترڅنګ د دې جګړې ستره منتقده وه. نوموړی د جګړې جدي مخالفت کاوه او پر پای ته رسېدو یې ټینګار کاوه. په همدې حال کې د ګنکورو معتبره جایزه د نوموړي ماندرنیان ناول ته ورکړل شوه. په دې کتاب کې د سیاسونو او روشنفکرانو د ژوند ژور مسایل بیان کړي دي. هغه په دقیقه توګه د فرانسې د هغه وخت ټولنې ته کتلې، د دوی ذهني کشمکشونه یې راخیستې دي، د دوی ګډوډۍ او اخلاقي مسایل یې هم څېړلې دي. په 1955 زیږدیز کال کې د خاطراتو یو مجموعه چاپ شوه. دا خاطرات څلور جلده وو. سیمون دو بووار د خپلو خاطراتو په لومړۍ برخه کې د خپل ماشومتوب کیسه کوي، دا چې څنګه د خپلې کورنۍ په چاپېریال کې لویده او له ژوندي خوند اخیست. ژوند یې له آرامۍ او سوکارۍ ډک و، خو د فردیت او استقلال لپاره یې فعالیتونه او خیالونه لرل. همداراز د کورنۍ دا وضعیت یې هم انځور کړی دی چې څنګه یې د نوموړي د ځینو فکرونو پر ضد اقدام کاوه او غوښتل یې چې هغه ډېر مستقلانه چلند ونه کړي او د کورنۍ دود ته درناوی ولري. د خاطراتو په نورو ټکونو کې بیا وایي چې څنګه فکر وده وکړه او دا کتابونه هم خپاره کړل. په دې اثارو کې د خپلو ټولنیزو او فکري تعهداتو په اړه بحثونه کوي. همداراز د یوې لیکوالې په اړه د خپل موقعیت او مسؤلیت یادونه هم کوي. له سارتر سره یې پر اړیکو غږېدلې ده. په څلورم ټوک یې بیا د 1960 زیږدیزو کلونو پر پیښو او کشمکشونو خبرې کړي دي. Cubains, Vietnamiens, étudiants sollicitent dans leur lutte l'appui de Sartre. سیمون دو بووار په 1960 زیږدیز کال کې له یو بهیر سره یو ځای شوه چې دوی له جمیله پوپاشا سره ولاړ وو. دا یوه ځوانه الجزایري انجلۍ وه چې د ازادۍ او خپلواکۍ لپاره یې مبارزه کوله. وروسته په الجزایر کې د فرانسوي ځواکونو له لورې ونیول شوه. نوموړی شکنجه شوه او دې شکنجې سخت غبرګونونه وپارول چې وروسته د سترو خوځښتونو سبب شول. په 1963 زیږدیز کال کې مور مړه شوه. هغه د مور د مرګ تر اغېز لاندې وه. سخت یې زړه خفه وه او پر رواني وضعیت یې ډېر ناوړه اغېز وکړ. د عمر په وروستیو کې مور سخت په تکلیف وه او ستونزې یې وګاللې. له همدې امله یې د آرام مرګ په نامه کتاب ولیکه. په 1968 زیږدیز کال کې یوه داستاني مجموعه چاپ کړه. په هغې کې د ښځو د هغه مهال حالت ښودلی و. د هغو ښځو داستانونه وو چې له خپلو حقونو او هویت یې دفاع کوله. بیا یې له راسل نړیوالې محکمې ملاتړ وکړ. په دې محکمه کې په ویتنام کې د امریکا جنګي جنایتونه څېړل کېدل. په 1970 زیږدیز کال کې د زړورتوب کتاب خپور کړ. په دې کتاب کې د انسان عمر د وروستیو وختونو فلسفي علایق څرګند شوي دي. په 1980 زیږدیز کال کې سارتر ومړ او د هغه تر مړینې لږ وروسته دو بوار د مخیښې مراسم کتاب خپور کړ. سیمون دو بووار له لسیزو مبارزو او مدني فعالیتونو وروسته د 1980 زیږدیز کال د اپریل په 14 په پاریس کې مړه شوه. تر مرګ وروسته په مون پارناس هدیره کې د سارتر څنګ ته خاورو ته وسپارل شوه. هغه چې مړه شوه د خاطراتو او مینه لیکونو څو مجموعې هم چاپ شوې. هغه لسګونه مقالې لیکلې دي، کتابونه یې چاپ شوي دي او لا یې هم دویم جنس نومی کتاب په نړۍ کې د بحثونو او ناندریو جوګه دی. نوموړی د ښځو د حقونو لپاره اوږدې مبارزې کړې دي او لا هم د فیمینیستي جریانونو او غورځنګونو لپاره سرلارې او الګو ده. ترنا اوریدونکو د څیرې دا خپرونه هم دومره وه. تر بلې خپرونې چې بیا ستاسې په چوپړ کې حاضرېږم، تاسو په لو یو بخون کې خدای سپارم. ښې چارې.